ګرانو کتونکو ډېرو ملګرو د دې کهانۍ دوهم پارټ غوښتنه کوله، نو که چیرې تاسو د دې کهانۍ لومړی پارټ نه وي کتلی، لومړی د دې کهانۍ لومړی پارټ په همدې چینل وګورئ. نو راځئ دوهمې برخې ته. چیرې چې دوی د مخه د ماشوم لپاره د غږ ضد بکس چمتو کړی و، مګر مخکې دې چې دوی زرزمینۍ ته ننوځي، ماشوم ژړا پیل کړه. د دې اورېدو سره کریچر په چټکۍ سره د دوی فلور پرمختګ وکړ. لی په چټکۍ سره زرزمینۍ ته دننه شو او دروازه یې په یوه غوټه توشکه وپوښله. لی سمدلاسه د ماشوم په خوله کې د اکسیجن ماسک کېښوده او هغه یې په بکس کې بند کړ. دغه ژړا یې بنده کړه. یوازې بیا دوی دواړه د آرام ساه واخیستله. لی خپل مېرمنې ته وویل، ما د دې مخلوقاتو کمزوري کشف کړې ده. له همدې امله زه به ډېر ژر د دوی په وړاندې وسله جوړه کړم. دا به دوی نه ماتېدونکي کړي. په هماغه شېبه کې ریګن کور ته راستونه شوه. ریګن په چټکۍ سره رڼا ته نږدې شوه، مګر هغه په بشپړ ډول نه پوهېده چې یو کریچ د هغې پښې ته کېبوي. لکه څنګه چې کریچر دومره نږدې شو چې ریګن برید وکړي، ناڅاپه د ریګن له غوږ څخه د لوړ فریکونسي امپلیفایر خپور شو. دې تیز غږ د دې لامل شو چې کریچر پر درد کې ولړزوي، لکه څنګه کریچر مجبوروي چې په درد کې ولړزېږي. کریچر د اوږدې مودې لپاره د امپلیفایر شور ونه زغمي او په چټکۍ سره وتښتي. غږ د ریګن غوږونه هم سوري کول. کله چې کریچر لاړو، د ریګن امپلیفایر بند کړ، خو ریګن نه پوهېده چې ولې د هغې د اورېدو وسایل دا کار کوي. سمه وغورځوله او رڼا ته لاړه. بیا هغې ولیدل چې رڼا د فلش لایټ څخه راځي. کله چې ریګن د فلش لایټ اخیستلو لپاره لاړه، ناڅاپه یو چا د هغې لاس ونیوه. دا بل څوک نه و مګر مارکس، چې هلته پټ و. له ویرې لړزېده. هغه د اشارې له لارې ریګن ته وویل، زه تا له بوټو څخه ګورم. کریچر ستا تعقیب کوي. هغه نه پوهېده. کله چې دا تاسو ته نږدې شوه، ناڅاپه وتښتېده. د دې اورېدو سره ریګن ډېره په ویره کې شوه. نه پوهېده چې کریچر هغه ولې تعقیب کوي. په عین حال کې ایلین د خپلو ماشومانو په اړه اندېښنه شوه. لی خپله ښځه او ماشوم په زیرزمینۍ کې ویده کړل او لاړ. کله چې بیرته راستون شو، هغه وموندل چې دا شیطان تللی دی. په هر صورت دا ټول کور ویجاړ کړی و. هر څه یې ویجاړ کړي و. د اوبو پایپ مات شوی و چې اوبه یې مستقیم زیرزمینۍ ته بهېدلې وې. لی دا له پامه وغورځول او هغه د خپلو ماشومانو د موندلو لپاره کروندې ته لاړو. د هغه ماشومان هم د غلو دانو د ذخیره کولو ټانک په سر کې پټ شوي وو. دوی هلته اور بل کړی و تر څو دوی پلار د اور لیدو وروسته راشي. د زیرزمینۍ دننه د اوبو د ګنګس غږ ایلین راویښ کړ. هغه ګوري چې ټوله زیرزمینۍ ډوبه شوې ده. اوبه اوس له پورته څخه په چټکۍ سره راښکته کېږي. کله چې د ایلین سترګې د هغه د ماشوم په بکس باندې ولګېدې، بکس خلاص دی، مګر د ماشوم څخه هیڅ غږ نشته. هغه بکس ته نږدې کېږي. هغه نږدې ناست کریچر ګوري. د دوی په لیدو سره ایلین په زوره لړزېدل پیل کوي. هغه فکر کوي چې دا کریچر ممکن د هغه ماشوم خوړلی وي. بکس دومره لرې دی، هغه حتی نشي لیدلی چې آیا دا لا هم هلته دی. د مقاومت توان نه لري. هغه ورو ورو د بکس په لور حرکت کوي. په دې وخت کې هغه کریچر په اوبو کې ډوبېږي. کله چې ایلین بکس ته نږدې کېږي، ګوري چې د هغې ماشوم لا هم خوندي او روغ دی. له نیکه مرغه ماشوم ژړلی نه دی. د هغې ژوند یې ژغورلی دی. هغه خپل ماشوم اخلي او په یو کونج کې په خاموشۍ سره ولاړه ده. خو کریچر ایلین ته نږدې راغله. که ماشوم لږ ژړا هم وکړي، نو دواړه به مړه شي. عین حال کې ریګن او مارکس د خپل پلار په انتظار کې ستړي شوي وو. ریګن باور درلود چې پلار به یې د هغې د ژغورلو لپاره نه راځي. له همدې امله غوښتل چې یوازې کور ته لاړ شي. مارکس په خپل پلار بشپړ باور درلود. مارکس په بېصبرۍ سره هڅه وکړه چې خپله خور ودروي. خو کله چې هغه د هغې د بندولو لپاره حرکت وکړ، ناڅاپه د غلې دانې د ټانک دروازه خلاصه شوه. هغه دننه ولوېد. مارکس د غورځېدو پر مهال یو لوړه چیغه وکړه. د دې اورېدو سره هغه کریچر چې یوازې په زیرزمینۍ کې د ایلین په لټه کې و، سمدستي د غږ پسې منډه وکړه. دې د ایلین ژوند وژغوره، خو اوس د مارکس ژوند په خطر کې و. د غلې دانې ټانک له دانو څخه ډک و. هر څومره چې مارکس دننه بند پاتې شو، د خلاصون لپاره یې هڅه کوله، هغومره ډوب شو. همدا اوس ریګن د ټانک دروازه ماته کړه. غلې دانې ته وغورځېده او غلې دانې په خپل ځان کې ډوب کړ.
لکه څنګه چې مارکس د ډوبېدو په حال کې و. ریګن په چټکۍ سره هغه ونیو او بهر یې راوویسته. دواړه د دروازې په سر کې کېناستل. دوی په یو ډول په تېښته بریالي شول، مګر کریچر د دوی حرکتونه اورېدلي وو. د همدې امله کریچر کروندې له لارې د ټانک فلور په چټکۍ سره حرکت پیل کړ. لی هم هغه ولیده چې لاړ، او هغه پوه شو چې دغه دوه ماشومان د غلې دانې ټانک ته نږدې دي. ریګن د مارکس ژوند وژغوري، مګر دا هیڅ ګټه نه درلوده. بله شېبه کریچر هم ټانک ته ټوپ کړ. لکه څنګه چې هغه د دوی ژغورلو لپاره مخ په وړاندې لاړ، یو ځل بیا د ریګن له اورېدو له وسیلې څخه یو تیز غږ راپورته شو. په حقیقت کې غږ د کریچر لپاره ډېر دردونکی و. همدې امله ده پرته له دې چې دوی ته هیڅ ونه وایي لاړ. ریګن او مارکس په لنډ ډول له مرګ څخه وتښتېدل. بهر لی هم د دوی په لټه کې راغلی و. هغه د خپلو ماشومانو په لیدو ډېر خوښ شو. په عین حال کې کریچر هر څه ولیدل. پوه شو چې دا بله لا هم نږدې وه. هغه سمدلاسه خپل ماشومان نږدې موټر ته واستول او یو تبر یې پورته کړ تر څو شاوخوا وګوري. یوازې یې وموندله چې مخلوق د هغې سره نږدې دی. کله چې لی شاته وکتل، نو هغه یې په خپلو لویو پنجو سره ووهلو او هغه یې وغورځاوه. خپل پلار په در کې لیدلو سره مارکس لی ته غږ وکړ. د غږ په اورېدو سره مخلوق هم د مارکس موقعیت څخه خبر شو. دا بلا د مارکس او ریګن فلور حرکت پیل کړ، مګر بیا ناڅاپه فریکونسي یو ځل بیا د ریګن اورېدو وسایلو څخه راوتل پیل کړ. غږ حتی ریګن ته ځورېدونکی و. نو دا ځل ریګن خپل د اورېدو وسایل بند کړل، مګر دا د هغې تر ټولو لویه تېروتنه وه. دې وسیلې لخوا خپرېدونکی فریکونسي کریچر کمزوری کړ، کوم چې دا په هیڅ ډول نشي زغملی. خو د وسیلې په بندولو سره ریګن په ناپوهۍ سره خپل ځان ته د مرګ ګواښ ورکړ. بله شېبه کریچر په موټر برید وکړ او هڅه یې وکړه چې مارکس ته ورسیږي. لی چې په ټپونو پوښل شوی و هم بیرته هوښ ته راغی. خپلو ماشومانو په خطر کې لیدو سره هغه پوه شو چې هغه هیڅکله هم له هغې سره جګړه کولی نشي. د همدې امله هغه یوازې یوه لار وموندله. هغه ریګن ته اشاره وکړه: زه له تاسو سره مینه لرم. ما هیڅکله تا د بیو د مرګ مسؤله نه یې ګڼلې. تر هغه چې زه دلته یم هیڅ شی به تا سره پېښ نه شي. لی بیا په لوړ غږ چیغه پیل کړه. د دې په اورېدو سره بلا د لی په لور منډه کړه او په یو ګوزار یې ټوټې ټوټې کړ. ریګن د خپل پلار د مړینې په لیدو سره ډېره خواشینې شوه، ځکه چې هغه مخکې باور درلود چې هغه له هغې سره مینه نه لري. مګر اوس هغه پوه شوه چې هغه غلطه وه. د لی له وژلو وروسته بلا لاړه. په عین حال کې کریچر چې ټوله کیمرې له لارې لیدلې وه، ریګن موټر پیل کړ او خپل ورور سره کور ته ورسېده. د خپلو ماشومانو خوندي او روغ لیدل ایلین دوی په غېږ کې ونیول. سمدلاسه ایلین هغه بلا په چټکۍ سره د دوی په لور روانه ولیده. موټر غږ یې بیا واورېدو. دوی په چټکۍ سره کور ته دننه شول. بېرته چې مارکس او ریګن د خپل کشر ورور ته وکتل، ریګن ولیدل چې پلار یې څومره هڅه کوي چې د هغه غوږ بېرته راولي. توګه د خپل پلار یادونه پیل کړه. لږ وروسته دا بلا د دوی کور ته ننوته. ایلین د هغې مخې ته ولاړه وه. ټوپک یې ورته اشاره کوله. که څه هم هغې ټوپک درلود، هغه پوهېده چې د ټوپک څخه ګولۍ به د هغې غټ پوستکي ته ننوځي. هغه د خپل مرګ د خپلو سترګو په وړاندې ولید. لکه څنګه چې دا بلا د دوی د وژلو لپاره مخ په وړاندې ولاړه وه، ریګن ناڅاپه په غوږونو کې درد احساس کړ. مګر له بلې خوا هغه ولیدل چې دا بلا هم ناڅاپه په درد کې لړزېدل پیل کړل. چې د ریګن غوږونو درد پیل کړ، هغه په درد کې لړزېدل پیل کړل. د هغې د پخوا په پرتله ډېر شدید و. دا هغه وخت و چې ریګن په بشپړ ډول پوهېده هغې د پلار د اورېدلو وسیله د دې بلا سره اړیکه لري. دا هغه وخت و چې ریګن پاملرنه د هغې د پلار څېړنې ته واړوله، کوم چې هغې ته څرګنده کړه چې هغې د اورېدلو وسیله لخوا خپرېدونکی لوړ غږ فریکونسي بلا کمزوري شوې وي. ریګن پوه شوه هر کله چې دا بلا هڅه کوي چې هغې ته نږدې شي، د هغې غوږونه به درد وکړي او هغه به مخکې له دې چې هغه ووژني وتښتي. ریګن د خپلو ایرفونونو ځواک زیات کړي. د لوړ فریکونسي غږ په پایله کې راڅرګنده شوه. بلا نور هم درد وکړ. داسې احساس کول لکه لوړ فریکونسي غږ لا دننه څخه د کریچر ته فشار ورکوي. د ریګن مور د مخه پوه شوې وه چې د کوکلیر اورېدونکي امپلیفایر کار کوي.
مګر د ځواک په زیاتولو یوازې د ریګن غوږونه نور هم په درد کړل. ریګن په هوښیارۍ سره د اورېدونکي وسیلې نږدې مایکروفون سره وصل کړ. د غږ څپو فریکونسي نوره هم زیاته کړه. هغې په کوپړۍ کې زغره په اتوماتیک ډول خلاصېدل پیل کړه. زغره پرانیستل شوه او خپل مخ یې څرګند کړ. ایلین په مستقیم ډول د هغې په خوله کې یو لنډ ټوپک وویشته. بشپړه توګه یې کوپړۍ والوځوله. په پای کې کریچر وواژه. ظاهراً خطر په بشپړه توګه پای ته نه و رسېدلی. د ډزو په اورېدو سره په سیمه کې دوه نور کریچر د دوی په لور پرمختګ پیل کړ. پر اوس ایلین او د هغه لور ریګن خپله کمزوري وموندله. نو ریګن په مایکروفون کې غږ لوړ کړ. ایلین د کریچر د وژلو لپاره چمتو شو. دا کیسه پای ته ورسوي. د داسې نورو په زړه پورې فلمي توضیحاتو ویډیوګانو لپاره مهرباني وکړئ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیوګانې خوښې کړئ. مننه.